السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګرو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات مې ومنئ. راځو مونږ خپل لیسن مایکروسافټ آفیس پښتو ژبه کې لرنینګ خپل لیسن سایټ ته نن انشاءالله مونږ کار کوو اټومیټک کارډ، آی ډي کارډ، سټوډنټ کارډ په 1 منټ کې ښه ډېر 1000 کارډونه جوړول. هغه څنګه کولی شو او د هغې طریقه صرف یاده کړئ. 1 منټ کې اټومیټک کارډونه جوړول چې څومره ستا خوښه وي هغه ډیزاین کې ته جوړولی شي. راځئ مونږ خپل لیسن سایټ ته پهلنی مونږ ورکوو دې ځای نه انسرټ نه ټیبلز ویمه چې صرف یو شپږ کارډونه جوړومه، شپږ دغه مې ورکړه. دې ځای نه ټیبل دا به سلیکټ کړې او په دې ټیبل باندې رایټ کلیک کا، کلیک آن رایټ کلیک په ټیبل باندې ټیبل پراپرټي ته به راشي او دې ځای نه رو په دې رو باندې کلیک کا، سپیسیفای هایټ د رو څومره هایټ دی. د رو تقریبا دلته مونږ هایټ ورکوو 2.5. کالم هایټ څومره ورکې، کالم هایټ 3.9 ورکومه، انچ کې دی اور کلیک آن اوکې. برابر شو. زما دا کارډ مکمل دی خوا لږ دننه رالو، د دې ځای نه هم برابرومه. پیج لیاوټ ته ورشه، مرجن ته دلته کسټم مرجن، کسټم د ټاپ دا هم اشاریه 5 کا، لیفت دا هم اشاریه 5 کا، ټول برابر کا. دا هم اشاریه 5 علم، دا باټم دا هم اشاریه 5 علم. دا برابر شو، کلیک آن اوکې. اما د کارډ چې کوم ډیزاین و هغه برابر شو. راځو زه اوس خپل ډیزاینینګ ورکوم خپل کارډ ته. د دې ځای نه ورکولی شم صرف انسرټ او دې ځای نه شیپ او ټکس باکس، یا د دې ځای نه هم یو ټکس باکس راغستلی شي. د دې نه رالم یا د دې نه رالم، ډیپینډ آن یو، او ستا خپله مرضي چې ته د کوم ځای نه رالې. لیکل وکړه، لیکل کومه، مایکروسافټ آفیس لرنینګ اکیډمي. دې ځای نه کلر ورکړه، کم یو کلر ورکړې، دا کلر ورکوم. آوټلاین ته کم کلر ورکړې، آوټلاین ته هم دا کلر ورکوم. ټیک شوه، غټۍ ورکوټه کې دې ځای نه برابرولی شي. لیکل په کم سټایل کې راولې، لیکلو ته هم مختلف ډیزاین ورکولی شي. د کوم ځای نه هم مینیو نه دا تقریبا آلریډي مونږ ویلي، دې ځای نه ډیزاین ورک، دا ډیزاین ورکوم. سایز لږ غټومه چې لږ غټ شي، بیا تقریبا بهر به وځي. په سنټر کې راولم، سنټر کې بولډ کوم، بولډ بورډ به ښکاره نه شي. د دې نه بعد مونږ لاندې هم ډیزاین ورکوو، ټکس او دې ځای نه ډرا ټکس. د ایډرس خراسان کیمپ پېښور، کوم ځای کې راولې، بالکل سنټر کې راولم. لیکلو سایز لږ نور هم کمو. دې ځای نه کلر ورکړه. ټیک شوه. دلته اوس مونږ خپل لیکل کوو. سټوډنټ کارډ،
name class contact number وغیره وغیره. موږ سمپل دا یو څو ورکو او نو ډیپینډ بیا په تاسو کې تاسو به برابر ورکوئ. دلته د پکچر د پاره ځای ورکوم. پکچر د پاره ځای زما دا شو. principal sign دې ځنه سایز کوم کا او دې ځنه مونږ هم راکړو. ټیک شو. دلته principal sign د لګ کوم. ټیک شو. دینه بعد مونږ سره ولو. دینه بعد مونږ سم چې مکمل ډیټا راولم د ماشوم مکمل ډیټا د کوم څه نه راوستې شو. سمپلی د نیم مخې ته کلیک او ورشم میلینګ ته. د میلینګ نه بعد موږ پهله څه کوو؟ سلیکټ ریسیپینټ یوز ایگزیسټینګ لیست ته کوم یو لیست یوز کړه. ما په ډیسکټاپ کې یو سمپل ایکسل کې جوړ کړی دی. هغه ایکسل والا رالم شریف په نوم باندې کلیکان اوکې دغه رالم. خو کوم شیټ کې دی؟ شیټ نمبر 1 کې کلیکان اوکې. ایکسل کې کم یو شیټ دی هغې کې ما سمپل دا لیکلی دی پکې نیم فادر نیم کلاس اور د کشانتی کانټیکټ نمبر. دا هم تاسو جوړ کې په نوم باندې سیو کې بیا راشي سلیکټ ریسیپینټ او یوز ایگزیسټینګ لیست. د دې نه بعد اوس راولم پې د نیم مخې ته نیم پوټ کا او دلته د فادر نیم مخې ته فادر نیم پوټ کا. د کلاس مخې ته کلاس پوټ کا اور د کانټیکټ نمبر مخې ته کانټیکټ نمبر پوټ کا. ټیک شوه. زه وایم چې دغه شانتې اوس مکمل کارډونه جوړ کړم او ټول راولم. د کوم ځای نه راوستلی شي؟ صرف سټارټ میل مرچ ته ورشه. دې ځای نه لیبل دا ډیټا وګوره. ما سره پیج پرنټر دی پکې، ډیفالټ ری دی پکې، اټومیټیکلی سلیکټ او دا 1/2 لیټر دی پکې. دې ځای نه دا برابر دی اور کلیک آن کینسل. ټوټل راولم. ټوټل د دې ځای نه راوستلی شي. اپډیټ لیبل باندې کلیک کړه. اپډیټ لیبل چې کلیک کې نو په یو سیکنډ کې به ماته مختلف کارډونه جوړ شي. مختلف کارډونه جوړولی شم. هم چې دا ډیټا راولم. ډیټا هم راوستلی شي. د کوم ځای نه راوستلی شي؟ پریویو ریسټ باندې کلیک کا. په پریویو ریسټ کې به ماته مکمل کارډونو ډیټا راشي. لکه نیم خان دی اور فادر نیم داود د کشانتی دویم کس دی پکې عمران اور فادر نیم واجد دی او دا کانټیکټ نمبر دی. تھرډ نمبر طاهر غنی دی. فادر نیم دا شو اور 4 نمبر دا دی. په یو منټ کې موږ تقریبا شپږ کارډونه جوړ کړه او په اسانه طریقه باندې ښکلی ډیزاین ورکولی شي. دا خو ما یو سمپل ساده ډیزاین ورکړو. ډیپینډ په تاسو کوي چې کم قسم تاسو سټایل ورکوئ. انشاءالله دې کې آینده راتلونکي موږ نور هم داسې کارډونه جوړو. هغې به خوندونه الو انشاءالله او مختلف کارډونه به جوړو. دغه کارډونه جوړول د هغې یو اسانه طریقه تاسو کورل ډرا او یا دغه شانتې نورو پروګرامو پسې مه ځئ. تاسو خپل آی ډي کارډ جوړ کړئ. هغه هم په ایم ایس ورډ پروګرام کې ایکسل کې ډیټا ورکړئ. ایکسل نه ډیټا ټرانسفر کولی شي په کم ټایم کې. هغه نورو چې کم ټایم تاسو ویسټ کوئ هغه نورو کارډونو ته ورکړئ. آینده دپاره به تاسو ته آسان او بالکل په اسانه طریقه به کولی شي.
ان شاء الله امید لرم چې دا لیسن هم خوښ شي. که خوښ هم شو زمونږ دا پیج سبسکرایب کړئ، پیج لایک کړئ او ویډیو لایک کړئ او ویډیو فردر شیر کړئ او خپل ملګري ورته انوایټ کړئ.